عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض، ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك حق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق، والساعة حق، والنبيون حق، ومحمد حق. اللهم لك أسلمنا، وعليك توكلنا، وبك آمنا، وإليك أنبنا، وبك خاصمنا، وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. د تاریخ یو نوې باب په جوړېدو دی یو سپېڅلی انقلاب په جوړېدو دی. زموږ د یو څو هیلو له غوټیو نه یو ښایسته رنګین ګلشن په جوړېدو دی. زمونږ د کلي هاغه ړنګ او بنګ مسجد نه بیا محراب منبر دعوت په جوړېدو دی. زمونږ د اثریې د طلباو دعوتونه اباسین په شان سیلاب په جوړېدو دی. د ټولو نه مخکې راغلو میلمنو ته د اثریې په چوپړ کې انګړ کې هرکلی وایم. هرکله راشئ. نن مو په مړاوو ارمانونو پسرلی راغله د محبت نه ډک په زړه مو اسویلی راغلي. د خوشحالۍ نه مو رنګونه د جهون چهرو بدل شو، چې مو محفل ته د اهل حق لوی ټولګي راغلي. په دین مینو او د محمد دی د بن ګوڼارو ربي کبریا، چې کله نه په دنیا کې د انسانیت تخلیق وکړو، نو د هغې سری سره د انسان دشمن هغه هم پیدا کړو. بیا د انسانیت د هدایت لپاره وخت په وخت پیغمبران رالیږل، نو د پیغمبرانو
دا سلسله جاری وا تر دې پوره چې الله رب العالمین په دغه وخت کې چې تیاری تورتمونه خواره شو د ظلم او د شرکیاتو رسوماتو بدعات خواره شو نو الله رب العالمین شپږ سوه څه د پاسه شپږ سوه کاله الله رب العالمین یو ځلانده پړقیدونکی نور په دنیا خپور کړ د هغې نور په ځلیدو دا دین دنیا ګډ ګډ ته ورسېدو هغې نه وروسته زموږ پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین سپه سالاران وروزل چې نمونه یې ابوبکر عمر عثمان علی رضی الله تعالی عنهم هغوی وو چې هغوی خلک د ظلم د تیارو نه د توحید رڼا ته راویستل خو د پیړیو په تیرېدو سره سره د توحید په رڼا یو ځل بیا د شرکیاتو د بدعاتو د رسوماتو ګردونه هغه پرېوتل د توحید په عقیده باندې تر دې پورې چې دا وخت را روانو د پیړیو نه وروسته وروسته د نن نه څلوېښت کاله مخکې وړاندې خیبر پختونخوا او داسې نور پاک هند په دې علاقو کې هر طرف ته د جهل تیاری وي مسلمانانو انګلیس او د هندوانو رسمونه خپل کړل خو لیکن یو ځلې بیا الله په خپل فضل د دین د خدمت لپاره سپه سالاران پیدا کړل من جمله د هغې نه زموږ والد محترم فضیلة الشیخ ابو عمر عبدالعزیز النورستانی حفظه الله چې هغوی په جدوجهد باندې د دې جامعې بنیاد بنسټ د نن نه څلوېښت کاله مخکې کېښودلی شوی دی په 1977 کې په 1900 میلادي کال کې چې هر کال د دې جامعې نه لسګونو لسګونو طلبا هغه فارغېږي چې سمون خوري د څوارلسم ټولګي سره او هغه طلبا په قرآن او حدیث سنبال شاسواران معاشرې ته د خدمت لپاره وړاندې کېږي نو نن هم هغه ورځ را رسېدلې ده چې د الجامعة الاثري ادارې دا پلان نیولی چې سږ کال 850 طلبه او طالبات په قرآن او حدیث مزین زده کوونکي اسلامي معاشرې ته د اسلامي تربیت ورکولو لپاره د دعوت په دنده باندې وموګاري د محمدي د بڼګلانو زموږ سره سږ کال ټوټل شپږ سوه طلبه بنات او بنین هغوی دلته کې سبقونه ویل او هغې کې 2500 طالبانو او 3500 جنکۍ او د هغې سره سره د فارغینو سره سره 15 هغه طالبانو چې هغوی د عصري علومو نه هم او لسم میټرک امتحان او ازموینه ورکړې وه دا وه هغه مختصر تعارف د الجامعة الاثريه